ټولنیزه زده کړه پر دریو مهارتونو باندې ټینګار کوي: لوستل، لیکل او حسابول. خو د دې لپاره چې یو څوک خوښ او پالونکی کس شي، یوازې دغه مهارتونه بسنه نه کوي. په ډیره کچه نرم مهارتونو ته هم پام کیږي چې ډیری وخت ورته ټولنیزه عاطفي زده کړه یا SEL ویل کیږي. نو ټولنیزه عاطفي زده کړه څه ده؟ عاطفي زده کړه په دې باندې تمرکز کوي چې زده کوونکي څنګه خپل احساسات درک او مدیریت کړي او هغه پوهه، چلندونه او مهارتونه زده کړي او وکاروي چې د دوی لپاره اړین دي. د دې پروسې لارې زده کوونکي دا زده کوي چې ځان وپیژني، خپل احساسات کنټرول کړي، مثبت اهداف وټاکي او ترلاسه کړي، د نور لپاره خواخوږي ولري او ښکاره یې کړي، مثبتې اړیکې جوړې کړي او وساتي، او مسؤلانه پریکړې وکړي. د SEL وړتیاوې هغه وخت اغیزمنې وي چې نه یوازې په ټولګي کې تطبیق شي، بلکې په ښوونځیو کې د ټولو مضمونونو ترڅنګ په کورونو او ټولنو کې هم عملي شي. د عاطفي زده کړې درې مهارتونه یا R's چې SEL کې شامل دي، لاندې برخو کې تمرکز کوي: مقررات، بیا جوړونه او مقاومت. زده کوونکي دا زده کوي چې خپل احساسات کنټرول کړي او د اړتیا پر بنسټ یې بدل کړي. د احساساتو بیا جوړونه هغوی ته د ځواکمنو او مثبتو غبرګونونو وړتیا ورکوي. کله چې زده کوونکي وتوانیږي چې متضاد او سیالي کوونکي احساسات په ښه توګه توازن کې وساتي، نو دوی د خوښۍ او متوازنو شخصیتونو په توګه وده کوي. زده کوونکي آرام او د لا ډیر زغم لرونکي کیږي. د SEL یا عاطفي زده کړې دلیلونو منل مثبتې پایلې لري چې د احساساتو لکه ویره، کرکه، غوسه او اضطراب په کنټرول او مدیریت کې مرسته کوي. دا زده کړې د اکاډمیکو بریاوو د لوړ زیاتېدو لامل کیږي، لکه د ازموینو نمرې، د ټولګي درجې او د ګډون کچه لوړوي. همدارنګه د فشار کچه کموي او زده کوونکو ته د ځان، نورو او دندو په اړه یو مثبت چلند ورکوي. دا د منفي چلندونو مخنیوی کوي، لکه د مخدره موادو کارول، تشدد او وهل ټکول سربیره پر دې. زده کوونکو ته د هغو مهارتونو ور زده کوي چې هغوی ته باید په خپل راتلونکي مسلک او ژوند کې ورته اړتیا لري. له دودیزې درې مهارتونو څخه د عاطفي زده کړې درې مهارتونو ته د بدلون په ترڅ کې زده کوونکي، ښوونځي او والدین هغه مهارتونه وړتیاوې رامنځته کوي چې هغوی ته د ملا متوازن، خواخوږي لرونکي، یو بل سره تړلي او د خوښۍ ډک ژوند لپاره زمینه برابروي. دودیزه زده کړه پر دریو مهارتونو باندې ټینګار کوي: لوستل، لیکل او حسابول. خو د دې لپاره چې یو څوک خوښ او پالونکی کس شي، یوازې دغه مهارتونه بسنه نه کوي. په ډیره کچه نرم مهارتونو ته هم پام کیږي چې ډیری وخت ورته ټولنیزه عاطفي زده کړه یا SEL ویل کیږي. نو ټولنیزه عاطفي زده کړه څه ده؟ عاطفي زده کړې په دې باندې تمرکز لري چې زده کوونکي څنګه ځان وپیژني، خپل احساسات درک او مدیریت کړي او هغه پوهه، چلندونه او مهارتونه زده کړي او وکاروي چې د دوی لپاره اړین دي. د دې پروسې له لارې زده کوونکي دا زده کوي چې خپل احساسات کنټرول کړي، مثبت اهداف وټاکي او ترلاسه کړي، د نور لپاره خواخوږي ولري او ښکاره یې کړي، مثبتې اړیکې جوړې کړي او وساتي، او مسؤلانه پریکړې وکړي. د SEL وړتیاوې هغه وخت اغیزمنې وي چې نه یوازې په ټولګي کې تطبیق شي، بلکې په ښوونځي کې د ټولو مضامینو ترڅنګ په کورونو او ټولنو کې هم عملي شي. د عاطفي زده کړې درې مهارتونه یا R's چې په SEL کې شامل دي، لاندې برخو کې تمرکز کوي: تنظیم، بیا جوړونه او مقاومت. زده کوونکي دا زده کوي چې خپل احساسات کنټرول کړي او د اړتیا پر بنسټ یې بدل کړي. د احساساتو بیا جوړونه هغوی ته د ځواکمنو او مثبتو غبرګونونو وړتیا ورکوي. کله چې زده کوونکي وتوانیږي چې متضاد او سیالي کوونکي احساسات په ښه توګه توازن کې وساتي، نو دوی د خوښۍ او متوازنو شخصیتونو په توګه وده کوي. زده کوونکي آرام او د لا ډیر زغم لرونکي کیږي. د SEL یا
عاطفي زده کړې دلیلونه منل مثبتې پایلې لري چې د احساساتو لکه ویره، کرکه، غوسه او اضطراب په کنټرول او مدیریت کې مرسته کوي. دا زده کړې د اکاډمیکو بریاوو د زیاتېدو لامل کیږي، لکه د ازموینو نمرې، د ټولګي درجې او د ګډون کچه لوړوي. همدارنګه د فشار کچه کموي او زده کوونکي ته د ځان، نورو او دندو په اړه یو مثبت چلند ورکوي. دا د منفي چلندونو مخنیوی کوي، لکه د مخدره موادو کارول، تشدد او وهل ټکول. سربیره پر دې زده کوونکي ته هغه مهارتونه ورزده کوي چې هغوی به په خپلو راتلونکو مسلکونو او ژوند کې ورته اړتیا لري. له دودیزه درې مهارتونو څخه د عاطفي زده کړو درې مهارتونو ته د بدلون په ترڅ کې زده کوونکي، ښوونځي او والدین هغه مهارتونه او وړتیاوې رامنځته کوي چې هغوی ته د لا متوازن، خواخوږي لرونکي، یو بل سره تړلي او د خوښۍ ډک ژوند لپاره زمینه برابروي.